چې د خدای د پاره حج کیه او راشي نو زما نمه چې بهشکه دا حجی دی چې د نوم د پاره سي لاړ او راشي نو دا حجی نه دی علامه رواجی دی نخلم او ما وی چې حج دی مبارک شروره و تا لوی پدل پاک غپور کړی دی هغه وی ما سړی حج څه کوو خو په ټبر کې مې تربور کړی دی ما وی ما ویلو کمالیا کور دی لوی شو ما ویلو کمالیا کور دی لوی شو راته وایه چې په دې کې څه کمال دی وی چې هر باران کې پنځه شپږ فوټه ودیږي د مالارې سره بړي غوندې دیوالې نیمه لارې بنده کړه یو بله کې ته د هغه وامه چې ما وی ښه شوه موز د جمې سره وکړو ما وی ښه شوه موز د جمې سره وکړو او شابودینه په تا فضل رحمان وکړو وی چې موز راله امام صاحب ټول وکړو او ما بې غمه ټول حساب د دکان وکړو نیمه لارې بنده کړه او انا وای هغه تمای ما ماستر صاحب ته ایکو لیکي درې شعرونه هغه وی زه لیکم خو زه وړوکي بار کې لیکم ما وړوکي بار کې ایکو څنګه دی ایکو یې راته وایي شبیر خان نیمه لارې ګیر اکړه باروکا نیمه لارې ګیر اکړه نیمه ډپکړه ټوله یې چپکړه.